نو چې څنګه ما وویل چې عربي ټوټې ټوټې کړل او هغه هم انګریزانو ځان ته کېنول، نو مشرقي اردن، فلسطین او عراق ځان سره پرېښودل، لبنان او شام یې فرانس ته په ولکه. او بیا د دنیا د ګوټ ګوټ نه یهودیان هم د فلسطین د علاقې ته راوستل، او دغه شانتې د عربو په لړمون کې د راتلونکي اسرائیل اولنی بوټی نال کول شروع کړ. ملګرو، دلته په هندوستان کې چې کله جنګو بین القوامی، نو په هندوستان کې یو تحریک شروع شو د خلافت عثمانیه په حق کې، چې هغه تحریک نومو تحریک خلافت. نو ملګرو، مولانا محمد الجوهر او مولانا شوکت الجوهر دا غوی په مشرۍ کې دا تحریک چلیده، چونکه دوی دغه وخت کې د انګریزانو خلاف او هندوانو د انګریزانو خلاف کانګرس، نو هغوی سره مورچې ته ګاندي هم رودانګل. خو په دغه وخت کې یو دوه کسانو چې هغوی به د انګریزانو ډېره زیاته مرسته کوله، چې یو ته به وي ډاکټر محمد اقبال او د بل نومو محمد علی جناح. نو چې اقبال د انګریزانو مرسته وکړه، نو هغه ته د سر خطاب ملو شو، او دلته به محمد علی جناح وي چې تحریک خلافت چې کوم دی دا مذهبي لیونتوب دی. هلته په خانقعه باندې دی د هندوستان مسلمانانو فوجانو ډزې کولې، او ده به وي دا مذهبي لیونتوب دی او په کار چې موږ د انګریزانو مرسته وکړو. او مولانا محمد علی جوهر اخه تورې بوته جیل ته ولېږه. کله چې ملګرو جنگ ختم شو، نو امان الله خان هغه ته پته وه چې یاره د دې موقع نه فایده اخیستل پکار دي، ځکه چې انګریزانو کې اوس هغه طاقت نشته. نو اگر چې هغه کې دونه طاقت نو په هغه وخت کې چې د انګریزانو مقابله وکړي، خو چې سړی اراده وکړي او هغه اراده مصمم وي، نو الله تعالی ورسره مدد کوي. اولو سره جنګ وشو، په هغې کې انګریزان مجبور شو امان الله خان سره معاهده وکړي، ځکه چې د دغه وخته پورې هندوستان د مختلفو معاهدو په وجه باندې راګیر و، هغه هیڅ سره بغیر د انګریزانو څه تعلق ساتلی نه شو. او دغه شانتې امان الله خان خپل استقلال، خپل ازادي، خپل خودمختاري وګټله. ملګرو، په دغه وخت کې په لکنو کې یو ملا و، دغه نوم مولانا عبدالباري جان، نو هغه یو فتوا ورکړه چې هندوستان دارالحرب دی او پکار دا ده چې د دینه هجرت وشي، او دغه شان ټول خلک افغانستان ته روان شو، چې په هغې کې باچا خان بابا هم کابل ته ورسېد. په کابل کې دغه ملاقات امیر امان الله خان سره وشو. پښتنورونو دا خبره ډېره زیاته په غور سره وویل. نو امان الله خان ورته وویل چې ګوره، زه دله د کندوز او د مزار شریف دا ټول علاقې در کوم، دا ډېره زیاته ځمکه ده، دغلته خپل حکومت جوړ کړئ، زه در سره کومک کوم. کوم کسان راغلي تعلیمونه کوي، زموږ په یونیورسټو کې ورنه وځي، که څوک نوکری وکړي چې زه له نوکری در کوم، که څوک فوج کې شامل کړي، خو تاسو له زه یو خپل فوج هم تیاروم. امان الله خان ډېر هوښیار بنده و، هغه دا خیال و چې په پېښور کې راته انګریز ناست دي، هلته قمخر ته پښتانه سره ځان سره کړي، او دلته په قبایلو کې به څه کسان په پیسو واخلي او په مګر وخېږي. نو که زه د کوزي پښتونخوا هم یو فوج تیار کړم، او دلته د بري پښتونخوا افغانستان کې هم فوج وي، نو چې دا دواړه یو ځای شي، نو موږ به د انګریزانو د خپلې علاقې چې کوم دوی په زور زمونه نیولي دي، پېښور وغیره، دا به موږ واپس واخلو. خو زموږ د مشرانو د غلطو اولنۍ پوړۍ دا هغه نه شروع شوه،
چې بچا خان بابا هغه سره دا خبر ونه منله، او بچا خان بابا د هغه ځای نه واپس راغی. ملګرو، کله چې دی واپس راغی نو ده د انجمن اصلاح افاق نه بنیاد کې خو چې سکولونه جوړی، او بیا په کال 1928 کې د افغان جرګې بنیاد کې خو چې خلکو کې غلط رواجونه ترګنې دښمنۍ ختم کړي. خو په کال 1930 کې ځکه چې انګریزانو امان الله خان سره ډیر زیات بدلې ناخواسته دغه موهده کړې وه، او چې کله هغه آزاد شو نو بار دنیا سره خپل تعلقات جوړ کړل، اولنه سفارتي تعلقات یې روس سره جوړ کړل، او دغه شانتې د انګریزانو په سازش بچه څخه په افغانستان راغی. امان الله خان اول راغی کندهار ته، او بیا چې هندوستان ته راغی نو د بچه خان بابا ورسره ملاقات وشو. بچه خان بابا ته وویل چې زه ځم حاجي صاحب ترمزو پسې، او مونږ یو لښکر تیاریو او په کابل حمله کوو. بټ اټ واز ټو لیټ. که چېرې بچه خان بابا هغه وخت کې په کال 1919 کې دا خبره منلې وه چې هلته د یو فوج تیار شي، یو ځان له حکومت دې جوړ شي، یار پښتانه نو څوک خپل ملک ورسره نیمی، که ده دا خبره منلې وه نو دې ځای ته به خبر نه راتله. خو امان الله خان ورته وویل چې زه د خپلې بادشاهۍ دپاره د پښتون یو څاڅکی وینه تویول هم نه غواړم. ملګرو، په کال 1921 کې نادر خان د فرانس ته سره د خپلو رونو پېښور ته راغی، او دلته زموږ د قبایلو رونو په مرسته سره چې هغه وخت کې د قبایلو مشران شاه ولي خان، شاه محمود خان او محمد ګل خان وو، او د هغوی په کومک سره هغه د کابل په تخت باندې کېناست. نو اوس دا خبره هم ډېره په غور سره زما پښتنو رونو واورې. انګریزانو به وي چې مونږ خو ډیورلینډ جوړ کړه، او مونږ دونه کوشش کوو چې مونږ د دې پښتنو د ډیورلینډ دیخوا چې کوم دي د دوی مخ د کابل نه مونږ دلی ته راواړو، خو دوی بیا هم همق کار کوي چې وایي نه زموږ ملک چې کوم دی نه افغانستان دی. نو چې کله اوس په دې وخت کې د ډیورلینډ د کلي شپږ دېرش کاله شوو، خو خلکو به افغانستان ته کتل کابل ته، نو په دغه وخت کې چې څه ټایم نادرشاه په تخت باندې کېناست نو په کوزه پښتونخوا کې پافتو باندې ډزې خوشحالۍ غربینونه جشنونه مبارکۍ وې چې شکر زموږ بچا واپس افغانستان ته راغی. نو اخر د کوزه پښتونخوا د پښتنو نه د زړه دا جذبه چا وویسته؟ په دې لږ سوچ پکار ده چا. او بیا په کال 1921 کې د یو بل تنظیم بنیاد کېښودل شو چې هغې ته خدای خدمتګار ویل شي، چې هغه یو باوردي غیر سیاسي تنظیم و. ملګرو، په دغه وخت کې خدای خدمتګار باندې چې انګریزانو ظلمونه شروع کړل نو هغوی یو کوشش وکړ چې مسلم لیگ سره خبرو کې، خو مسلم لیگ ورته وویل چې نه تاسو د انګریزانو خلاف یا او مونږ د هندوانو خلاف یو، نو زموږ خبره نه کیږي. نو بیا دوی کانګرس سره خبره وکړه چې هغه د پښتنو د ازادۍ په کفن کې اخیری میخو، او دغه حتی موږ خپل سیاسي واګې کانګرس ته په حواله کړې او زموږ خپلې فیصلې د کانګرس شوې. اثر وځېتلې نه وې چې کانګرس د سیول نه فرمانه اعلان وکړه، او دلته په درشتم د اپریل کال 1930 کې په اتمانزو کې بچا خان بابا د خدای خدمتګار یو جلسه وکړه، او په هغې کې هغه هم چې څنګه کانګرس اعلان وکړو داسې وپسې د کانګرس نه پس زموږ مشرانو هم اعلان وکړو د سیول نه فرمانه، ځکه چې زموږ خو بیا ډبې جوړې شوې، مونږ بیا شامل بجو. نو ملګرو، چې په اتمانزو کې جلسه شوه
نو باچا خان بابا سره د ملګرو پېښور ته روان شو، ځکه چې هلته مجلس وه. خو هغې ناقی سره ونیو او دغه ملګري، او په پېښور کې په انګریزانو په جلوس باندې ډزې وکړې او په سوونه خلک یې شهیدان کړل. او بیا په 28 د مای په ټکر باندې وروختل، او په ټکر کې د خدای خدمتګار حاجي ملک ماسم خان ټکر داغه دیره اوسېدله، او د یو بل خدای خدمتګار سالار امین جان دیره اوسېدله، او د دنیا خلک پکې شهیدان شو. او سره دې پسې بیا د اتمانزونه ګیره واچوله، او 15 د هغه ګیره خلکو ته ډېر تکلیف نه ورسول، او 15 پسې هغه ګیره ختمه شوه. ملګرو دلته ښکته په هندوستان کې انګریزانو سوچ وکړو چې دا پسونو کاله باندې دا خلک مونږه خپله کالونی جوړه کړې ده د هندوستان نه، نو اوس دلته پکار دی چې مونږ انتخابات وکړو، ځکه چې دوی وایي چې مونږه فرقه وارانه فسادات د هندوانو د مسلمانانو د عیسیانو د فارسانو په منځ کې دونه کړي دي چې دوی د یو ځای کېدو سره چانس نه پېښه نشته. نو پکار دا ده چې اوس مونږ دنیا ته وښایو چې مونږ ته اوسه پر دوی کالونی کړو، خو اوس ورله خپل آئینی قانوني او جمهوري حق ورکول غواړو. خو په دغه وخت کې زه یو بل کس ذکر کول غواړم چې دغه نوم سر ډاکټر محمد اقبال. هغه په 28 دسمبر کال 1903 کې په الہ آباد کې یو تقریر کړو چې په هغه کې هغه دا خبره کړې وه چې د مسلمانانو کومې صوبې د دینه د یو صوبه جوړه شي، او هغه دې د هندوستان په ملک کې دننه یو ځان له خپل حیثیت لري. نو دغه یو دوستو انګریز تامس نومې و، او ورته خط را لېږلې او د دې خبرې ورته ذکر کړې چې یاره تا سره د پاکستان خبره کړې. د فورن هغه ته خط ولېږه، هغه ورته وي ګوره وایي د خط ډېره مننه. دا خط هغه په 30 مارچ کال 1904 کې تامس ته واپس لیکلی دی، په ریکارډ باندې پروت دی. وایي چې ډېره مهرباني چې تا ماته خط را لېږلی دی، خو ته په یو خبر کې غلط شوې. ما خو دا ویلي دي که تاسو ته مسلمانانو د علاقې په یو ځای کې را جمع کړې او یو صوبه ته جوړه کړې، نو د هغې په کنټرول کې به تاسو ته اسانتیا وي، او په برطانیه کې به ستاسو حکومت ته اسانتیا وي. نو اقبال غریب سره خو یوازې د دې انګریزانو غم په هندوستان کې نو، هغه سره خو په برطانیه کې هم د انګریزانو غم و. سر ډاکټر محمد اقبال هغه خپله د کال 1903 پورې قادیانی و، تاریخ وګورئ ملګرو. آخو بھائی چھ سارا جہاں سے اچھا ہندوست ہاں ہمارا، ہم بلبلے ہیں اس کے یہ گلستا ہمارا، اور مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوست ہمارا. آخو بدا بھی اور بلیوبزے کی دا فارسی اور شعر دی داغی مطلب دا دی چی مسلمانان اللہ پکار دی چی اگوی دا خپلو او ہندوان اللہ دی خبر تا سو چکے چی دا تسبو دانی د په زنا کې وپیلې شي. زنا دا یو تار دی څنګه د هغې په غاړه باندې چې هندوان، نو هغه پسې د مزد نه تېر ناست و، او دوی ورته وایي چې نه دا ټیک خوب لیدلی دی. هغه په ایخه لګیا دی لکه دا د غلو ټوکرۍ زما په سر باندې مږ دی، خو دوی ورته بیا مو چې نه تا ټیک خوب لیدلی دی.